فکر مینه کاوه چې ته به داسې یو سړی ووسی. ستا په اند زه به څه ډول سړی ووسم؟ لږ زره هغه ساده. استغفر الله ګرانه، دومره نه نه. زه لږه صمیمی یم. صمیمی؟ په بدخویی کې خو نه حسابېږې که نه؟ هو هو، ته په اصل کې یو ډېر ښه سړی یې. ما ته وګوره، په اصل کې دا خبره زه باید وکړم عایشه ګلې. د مېرمنې په توګه هسې نه هم ښه مېرمنه یم. خبرې د ما ارامه دي. یو څه خو ووایه کنه. څه ووایم؟ هر څه چې غواړې. کله چې ما ته په لومړي ځل ولیدلې داسې حیران شوم، نه پوهېږم څنګه یې ووایم. داسې ښکاره شو چې یو څوک چاته په مینه وګوري. ته ما ته لیونۍ غوندې ښکاره شوې. خو په دې پوه شوې چې زه لیونۍ نه یم که نه؟ هو ته لیونۍ نه یې، د لیونیانو مشر یې. ته هم بد خوی نه لرې، یعنی یوازې هڅه کوې چې خپله دنده ترسره کړې. هر څه جدي نیسې، بس د همدې له امله لږ زر غوسه کېږي. خو دومره هم بده نه یې. عایشه ګلې، عایشه ګلې، عایشه ګلې. زالوش غوری دلی وای اینو سوایم. پوهیږم چې خپه کېږي، خو ته ما حتماً بخې. ګرانې عایشه ګلې، لږ نور هم وزغمه. آه ملا، یوازینۍ هیله مې وې زما لور دې پیدا نه کړه. حدت لیلی دی عایشه ګلې لغه زنل یک دوله پلتنه می وکړه، خو نشته، هیڅ ځای کې نشته. او ملا هغه هم نشته، مشته مونږ ولې عایشه ګله اونش ګورله. زه نشم کولی چې اوس د خپلې لور مخې ته ورشم. زه څنګه د خپلې لور مخې ته ورشم؟ هیڅ دورې څنګه ووایم؟ ووایم چې زه ستا پلار یم. د هغې فکر به ګډوډ نه شي، لیونۍ به نه شي. ستا خبره سمه ده. مونږ د هغې ځای ملا ته وښوده چې هغه یې وژغوري، مونږ دلته راغلو. کېدای شي له ما او تانه غیرتي او هېواد پاله وي. څه وایم مشره، ته هغه پرېښوده راغلې. درته مې ویل چې راځه هغه وژغورو. ورته ویل چې نه، ایسته اوري. زه خو یم چې ښه کار مو ونه کړ. زه چمتو وم چې تا سره به حق په لاره کې قرباني ورکړم. ها زه ملا ډېر ښه پېژنم، ایسته اوري. خپل سر نه تېرېږي، خو هغوی ته یې نه پرېږدي. سمه ده مشره. څه خبره ده؟ څه شی لټوې؟ موبایل مې، موبایل مې ورک دی. وروره مونږ دومره لرې مه بیایه، د ګلانو څنګ ته مه بوځه چې لږ خوند ترې واخلو. دا لیونۍ شوې. وروره پرېږده چې د ژوند وروستۍ شېبې مو ښې تېرېږي. ظلم مه کوئ، خیر دی.
پرون مې چې کومه خبره وکړه ورته هم کوم. که تاسو نه مړه کېدلی دواړه ډېر ښه جوړېدلی. زه ولې دروغ ووایم؟ که ته مړه شې د دوزخ په اور کې به خاوس وزېږي. څه وایې؟ په حاصل کې تاسو دواړه سدې دلته ښه چمتو شوې. څه وایې؟ ته لیونۍ شوې؟ هو، کومه ستونزه لرې؟ ویشینده. عاکفه، دا تیل دی. باور مې نه راځي، موږ سوځوي. تا سوځوي، ما سوځوي، غم به نه کوې ګرانې. ته راسره یې، زه هم درسره یم. تاسو لیونۍ شوې؟ عاکفه، ته هم په هوښ راشه. دې کې نو څه خبره ده؟ د حضرت ابراهیم غوندې موږ هم سوځوي عایشه ګلې. موږ خدای ته خپل ځان سپارو. ستا چې د هغه رضا وي، هغه به کېږي. سمه ده، زه ځم. دلته به لږ وروسته اور بل شي. زه کار لرم، بښنه غواړم. ته به د خپلو کارونو سزا وګورې. اول وي که اخر وي، سزا به یې وګورې. که ستا په سوځېدل پلار دې خبر شي، ډېر به خفه شي. داسې ما وایه، اصلي ژوند له دې نه وروسته پیلېږي. ګوره، نه پوهېږم چې اصلي کیسه څه ده، خو یوه خبره شته. کله چې حضرت ابراهیم په اور کې وغورځېده، مورې چغې وهلې چې زما زوی یې په اور کې وغورځوه، زما زوی یې په اور کې وغورځوه. خو حضرت ابراهیم خپلې مور ته یې وویل، مورې، دا تا ته اور ښکاري، خو دا زما لپاره د ګلانو بڼګی دی. موږ اوس د ګلانو بڼګي ته ځو. عاکفه، ښکاره ده؟ نه، داسې اوس سوځېږي دی. کېږي چمتویا خدای دې تا ووهي. باد دی، باد دی وروره، باد دی. ښکاره ده چې نه بلېږي. ته لږ وړاندې راشه، وړاندې راشه. اوس یې ولګوه. عاکفه، اوس یې ولګوه. یو ځل بیا هڅه وکړه، هڅه وکړه. وروره، ته خو لا دومره خوشي کړې. ته خو ډېر روښیار وکړه. عاکفه، پام کوه. شوی ولې ودرېدی؟ تراکتور لاره بنده کړې. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. خیرات دی ملګرو، ووایه تاسو چیرته ځئ؟
درته وایم لاره خوشې که دا بېغیرته خراب شوی مونږ ته یې څه وروره درکوه لاره خوشې که تاسې ولې زما په خبره نه پوهېږئ ملګرو دا خو ترک تور دی خر خو نه دی چې داسې اوښ کم لاړ شي همداسې نه ده خبره مو اوږده وه ښه سمه ده وروره سمه ده ملګرو زر کوئ لاره ورته خوشې کړئ دوی خو پولیس دي وروره ته باید دوی ته لاره بخیې ملګرو سمه ده دی ښه یه رښتیا وایې رښتیا وایه دلته خو د کسانو شمېر ډېر دی کاش شاکف وروای ډېر خوندی کړی و ملګرو پرېږده چې ډېر اوسېږي په لږو کسانو پوښتنه تاریخ ډېر ښه دی ته لېونی شوی وروره نه پوهېږم چې ته څه غواړې اسات مې خرابوی خپل کار ته پام ونیسې ته دوکې سر کوم شاته خپل لاسونه دې څه وخت خوشې کړل سهار وخته زه ما ژوندی وژغورم زه همداسې یم عایشه ګلې څه وکړم همدا مې دنده ده چې انسانان وژغورم عاکفه ډېره مننه کوم یا وشی با کی فکر وکړه چې موږ سوځېږو هر څه تېر شول عایشه ګلې آرامه اوسه شو میرال ونیسو
خزه زه وژنم پرته له معنی څوک نشي وژلی. ته څنګه سمدلاسه په هوش راغلې؟ وسله دې وغورځوه چې ودې بخم. زه نور تا سره څه وکړم، فرصت مې هم درکړ. ملګرو هغې ښځې چې شی وغورځول ډزې پرې کوي. ښځې چې ډزې کوي نه پوهېږم وروره. ته چې څه کوې زه هم هماغه کوم. دواړه تښتو. دلته څنګه راغلې؟ والوتو، اوس یې وخت نه دی، هغوی مه وژنې. سمه ده، زه ښه وم. ډېر شکر دی خدایا. پاشا، پاشا، څه وشول؟ پاشا، سنجار، سنجار تک تیزلای. تا څه وایې؟ څه کوي؟ زه ښه یم. تاسو؟ تاسو ښه یم ملګرو. ډېر شکر دی ورور، ډېر شکر. ملګرو څوک را روان دي؟ ملګرو زه له موټر نه ښکته شئ، که نه نو بیا هېڅکله م نشم ښکته کېدلی. زر کوئ، زر کوئ، زر کوئ، زر کوه پاشا، زر کوه.
ختم شول په دومره اسانۍ سره په دومره اسانۍ سره خدای دې له تاسو راضي شي ټول ختم شول په دومره اسانۍ سره ها خدای دې له تاسو راضي شي ورورا محکمه ته بوزه زندنده بوزه بولی چه کار ختم شی خخبره ده زموایم خخبره ده زخوایم دیره خخبره ده اکرا زداد من نیم زداد و نزده مکیگا زداد و نزده مکیگا سامده حال زرکوه هر سنگه مشه خوخوی تاسی لیوانیان چی بیه؟ په خپل سر څه کوئ؟ تاسې خو پولیسی یئ، د دولت کارکوونکي یئ، داسې نشئ کولی. تاسې قاتلان نه یئ. که تاسې غوندې قاتلانو سره ملګرتیا وکړو، موږ به هم قاتلان شو. یوه شیبه، یوه شیبه، ما ستاسې غوښتنه پوره کړه. د میرال ځای مې تاسې ته وښودم. ها؟ خدای دې تا ووهي، تا زما ځای وروښوده. څه مې کړي وای؟ ته پوهېږې چې هغه غوایه څه ډول وهل کوي میران؟ تر سبا پورې یې ووهلم. څه مې کړي وای نور مې نشو زغملی مجبور شوم حال مې ووایي خدای دې تا ووهي خلاصو دې برکت شو دا غویای نه دی نه یې وینئ سړی دی ښاغلی بالتا دی مردارم دې خنجره مردارم دې غلی شئ ملګرو چمتو یئ داسې مه کوئ په ما ته دغه وسوسه وکړئ خدای دې تاسې ووهي څه وشول څه وشول ځان ته سړی وایې څه وشول تا خو ډېره سرزوري کوله دې حالت ته دې وګوره ډارانه تو دا بوی څه کوي ورورا ګرانه ورورا هغه کم عقل لکه چې ونشو زغملی له لاندې نه بیا د بې وکړه بازې خواته راوسه ډېر بوی دی ورورا پام کوئ پام کوئ پام کوئ هغه غورځېږي هغه لاړو وغورځېږه لاړو ختم شو لاړه ختم شو سارې په تیږه ولګېده ملګرو په ټوکو ټوکو کې هغه لاړه ګناستا ده هغه بیچاره دې په شرمونه وشرماوه بریک دی خپل صدای ولیده لاړه مردار شو زمونږ د سلیم مدیر غچ هم واخیستل شو ریښتیا وایه ورورا انشاءالله چې زی به د دو زخمي وبسوځېږي وبسوځېږي په دې دنیا کې خپله سزا ولیدله په هغې دنیا کې به یې هم وګورې په هر حال راځئ والا چې بیا مې ستا ژوند وژغوره شه ګولې زه ستا پوره وړی یم هر څه چې غواړې وی غواړه اوس خو به ډوډۍ راکوې که نه شه ګولې سمه ده ګوره درته یې وایم له ډالۍ سره که بلته رانه شي نو سمه ده زه درنه یوه پوښتنه کوم که یو ځای کینو او خبرې وکړو ښه کار به ونه شي
موږ به هم ښه وږي شو، ډوډۍ خوړلو ته به مو معده ښه چمتو شي. رښتیا وایم، باور وکړه. وروره دا څه ډول کار دی؟ زه ښه هېڅ پوه نه شوم وروره. را وې کتلې، مه ګورې مه ګورې. په دې مانا چې تر سبا پورې هغه ښه ووهه. ها هی قربان شم وروره، هغوی ښه جوړېږي. لیلا او مجنون دي. رښتیا وایې، ښه جوړېږي. مګورې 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 وروره، دا خو څه اخلي؟ څه کوو؟ یو امبولانس را وغواړو. رازه خلکو رازه، تازه ترکاری واخلای، تازه ترکاری می راوڑی دا. رازه رازه جنده اوستی، خدای دل تانه رازه چه خوری. تازه ترکاری تازه ترکاری، رازه خلکو رازه، رازه تازه رومیان واخلای، تازه رومیان. ارورا ارورا پکرارا فانکا ارور جانا. خیر دی بخن اخوارم، خیر دې زموږ څو پراکه وروره. وروره لاړ شه بل ځای کې لوبې وکړئ، زه دلته ترکاري خرڅوم نه وینئ. هله نظر کوئ، لاړ شه. الله الله څوک دی ولې بابا؟ وروره الله الله. دا څه څه کوئ وروره؟ بخښنه غواړم وروره، لوبې کول دې هم نه دي زده. څه څه وایې وروره؟ څلور کاله کېږي چې ما په سکریال کې د فوټبال لوبه کړې. آیا ته خبر یې؟ څلور کاله لږ وخت دی، په څلور کالو کې څوک ګاډی چلول هم نشي زده کولی. وروره ته څومره ټوکي سړی. ملګرو خیر دی، دوام کوئ. کارلوسا باسا زما غږ اورئ؟ زر کوئ ماشومانو، د نن لپاره هم خپله باټه په خپله زما پام دی. وروره ته هغه وینې؟ ځان سره چې خبرې کوي. زه خو وایم چې له کوم بل چا سره خبرې کوي، داسې نه چې ملکي پولیس وي. نه پوهېږم، له څېرې نه بل ډول ښکاري، کېدای شي چې وي. پام کوه مه هېروئ، په ډیپو کې چې کوم کسان دي، د هغوی له لارې بکسه پیدا کولی شو. سازمان کې چې کوم جاسوسان ځای پر ځای شوي، د هغوی ژوند زموږ په لاس کې دی. موږ هڅه کوو چې د هغوی ژوند وژغورو. باد هغوی ته نه ګوري، د خبرو په وخت کې لاس له وازه نه نیسي. وروره وروره، کومه ستونزه ده؟ دا دې نه اورم، بیا یې ووایه. لاس دې له غوږ نه لرې که. هله زر کوه وروره، لاس دې له غوږ نه لرې که. لرې که. باد دغه کس ستا خواته در روان دی، ستا خواته در روان دی. څه خبره ده؟ خراب شوی؟ خدای دې هغوی وهي پوشول. عفیفا کارلوسا تاسو چمتو یئ؟ دا پرېږده، راځه زموږ سره چای وڅښه. د سهار راهیسې ولاړې، زموږ ملګري به یې جوړ کړي. نه نه، ما مې ستړي راوختی، اوس برای ژوندی اوسې. راځه بهشه، زر کوه. خیر کې خدایه، څه خبره ده؟ نه دې زنه سره وغوځی، سر کوی مخکې شه چې چا له خانه وځو. او خدای بیا هغوی ووهي. خو ژوندی اوسې وروره. مننه. ودرېږئ، پولیس وسلې مه غورځوئ.
د شالار نه تختی در دلته راشئ در کوئ له شانه تختی پاشا یوازې دی ملګرو هله در کوئ تختی ملګرو خیر دی دا مه هیروئ هڅه وکړئ چې هغوی نه یو ښه ژوند لري زمونږ د جاسوسانو ژوند هغوی پورې تړلی دی پام کوئ زرکه مو بلګریا هغه تختی زناور هم تختی او هم داسې کوي دا څه کوي باندې دا څه کوو داسې مکوه فقط موږ په داسو کولو نه پوهیږو ای هم وکا ورور جانا ته نه پوهیږي ګوره هغه موږ ته ژوند دی په کار دی سما دا نو په پخا یې ولا مې ولا ورورا هیڅ مې ولا مې ولا ولا سي ولا ته نه پوهیږي ورورا دا باندې راکا دا باندې راکا ورورا دا باندې راکا باندې راکا تمام پوشو نه ولا مرورا ان شاء الله مرورا صدا کی ورشه دی مخته ور شاد راکا دته مې ول شاد راکا موره درګو شاد راکا کنه نو دما شو مو ورنه تمام دا دجله خوشکا زه هم خپل وسلخ کته کوا پوشوې زرکا وجلې خوشکا زرکا وسله جوړ کړه با خوشکا لری شا لری شا خوشکا وسله جوړ کړه با وسله جوړ کړه با سمادا سمادا راموتا او چلې خوشکا په خانه غواړم ورور زده تاسو نه کومه کله نه دا به له ما سره وي دا سه مکوا مکوا نه دا سمره هرڅ ته شو دا مړ شو او اصل اور سره و دا چلې ماشالا سمره ورور ته هیڅ ګرام نه خدا سړی ماته ژوند دی په کار وو ته ما هر څه برباد کړل سماده وروره مونږ څنګه شو کولای سماده کرانه عائشہ ګولې دلته یو پیخه را ما څه شو لبا د مرغ چې کاس مړ شو خدای دې صبر راکړي آکی په تاسو حالت کې زور پکې یم خای دې هغه ژوند دی شغله په دې اړه در سره څه مننه شم کاپله هغه انجلې پاته په ما ډازي کوي موږ باید د جاسوسانو ژوند وژغورو په هیګم په هیګم کته غلې شه زبایو سمو ودرېګا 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 ما تا دا تا موبایل ودارېګا تسلیم شه پولیس ودا دې ورکا سره دې ځای پورې وزناورا نور روپایل دې راورسېدا درکو تسلیم شه لاسونه دې پورته کړه چې ودنه وژنم زناورا عائشہ ګولې یو کس وکاله باندې کړای تر اوسه هم ژوند دی دی خبره اوسه آفرین دیوی هغه ونی سیدل دی راولې لاسونه دی پورته کا خبره مو وکړه وګرانا لاسونه دی پورته کا
وایم پورته کا موږ ډېر کارونه لرو ګرانه ستا غوندې بېکاره نه یو لاسونه دې پورته کا پام کوه چې بې ځایه حرکت ترسره نه کړې پکاره بالتا سوشول کومه ستونزه ده نبزې نشته وروره مړ شو سوشول د سړک په منځ کې ولاړ وو ډېره هڅه مې وکړه چې برک ونیسم خو ونه شو وروره بالتا سوشول امبولانس را وغواړئ زه تباه شوم کوم کس مو چې کلا بند کړی وو څنګه وشول موټر ووهه افیفا دوه کسان ولې لاسه ورکړې یوازې نهیله مو ته یې خیر دی هغه دې ژوند یې ونیسه خو دې